په دې ویډیو کې موږ خپل پروجیکټ مخکې بوزو او د سره سره په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې یو کانسپټ دی چې هغه ته کلاس ویریبلز ویل شي. نو کلاس ویریبلز پکې هم کور کوو. کلاس ویریبل څه څه دي؟ کلاس ویریبلز موږ سره هغه اټریبیوټس دي یا هغه ویریبلز دي چې هغه یو کلاس سره تعلق ساتي بجای د دې کې هغه آبجیکټ سره تعلق ساتي. مطلب دا دی چې هغه آبجیکټ سره ریلیټډ نه وي، هغه کلاس سره ریلیټډ وي. د دې څه مطلب شو؟ د دې دا مطلب شو چې کله هم یو کلاس جوړ کو او د هغه مو آبجیکټس جوړو نو هر یو آبجیکټ ځان سره خپل خپل ویریبل او خپل خپل ډیټا سٹور کوي. مطلب دا دی چې کله هم مونږ یو کلاس جوړ کو او د هغه مونږ آبجیکټس جوړو نو د هغه مونږ ملټیپل آبجیکټس جوړول شو او هر یو آبجیکټ چې دی هغه ځان سره ډیفرنٹ قسم ډیټا هولډ کوي. یعنی مونږ د خپل اگزامپل تو ګورو خپل سکولز منیجمنت سیستم والته نو کله چې هم مونږ د یو کلاس آبجیکټ جوړ کوی نخکته براشو دلته تاسو اگزامپل وخم. یعنی چې مونږ د سټوډنټ آبجیکټ جوړ کړو سټوډنټ 1 نو هغه سره کم انفارمیشن سٹورو، هغه سره په نیم ویریبل کې چې دی علی سٹورو او دغه شان په ایج کې ور سره 18 سٹورو. دغه شان سټوډنټ 2 سره چې دی په نیم کې خان سٹورو او په ایج کې ور سره 18 سٹورو. یعنی هر یو آبجیکټ ځان لپاره الګ الګ اټریبیوټ جوړي. خو که زه وغواړم نو د ټول آبجیکټس په منځ کې کامن اټریبیوټ هم جوړولی شم چې هغه د ټولو لپاره سیم وي. دې ته موږ په پایتان کې کلاس ویریبل وایو. راځئ چې دا په خپل پروجیکټ کې امپلیمنٹ کو. که تاسو خیال کړئ نو موږ د خپل پروجیکټ له سکولز منیجمنت سیستم پروجیکټ نوم ورکړی دی، نه چې سکول منیجمنت سیستم. دوانو کې فرق دی. یو سکول منیجمنت سیستم دی، یو سکولز منیجمنت سیستم دی. موږ د خپل پروجیکټ ته سکولز منیجمنت سیستم وایو. د دې مطلب دا دی چې دا ما سره یو داسې پروجیکټ دی چې په دې کې زه ملټیپل سکولز چې د هغې ډیټا مینیج کولی شم او هغه ارګنایز کولی شم. یعنی که زه وغواړم نو د یو سکول مختلف برانچز پکې هم اچولی شم، یا که زه وغواړم نو دا یو جنرل سافټویر هم جوړولی شم چې دا ما سره یو سافټویر وي او په دې کې به زه د ډېرو سکولونو ډیټا مینیج کوم. زه راځم او دې کې اوس د هغې دپاره یو بل انټیټي جوړوم یا یو بل کلاس جوړوم چې هغې ته ویلی شي سکول. اوس په سکول کې به زه کلاس ویریبل جوړوم. کلاس ویریبلز چې دی دا به مونږ څنګه جوړو؟ د دې نه مخکې چې کوم نارمل ویریبلز به مونږ جوړول یا اټریبیوټس به مونږ جوړول چې هغې به آبجیکټ سره تعلق ساته نو هغه به تاسو کتلی چې هغه مونږ په انټ میتھډ کې دننه جوړول. یعنی تاسو سیلف ډاټ ټیچر آی ډي کتی شئ، سبجیکټ کتی شئ، دغه شانتې دا نور چې کوم دی په سټوډنټ کې هم مونږ سره شته دی، سټوډنټ آی ډي والا دی، کورسز والا دی. نو دا مونږ په انټ میتھډ کې دننه جوړ کړي دي. چې کله هم یو کلاس ویریبل جوړو نو هغه مونږ په کلاس کې جوړو، هغه مونږ په میتھډز کې یا په انټ کې دننه نه جوړو. زه راځم او دلته یو کلاس ویریبل به جوړ کړم، دلته به نوم ورکړم سټوډنټس کاونټ، یا به د دې په ځای زه جوړ کړم چې ټوټل سټوډنټس. د دې مطلب دا دی چې ما سره په ټولو سکولونو کې ټوټل څومره سټوډنټان دي دا په دې کې زه سټور کوم. فی الحال به دا زه 0 ته انیشلایز کړم. دغه شانتې به زه ټوټل ټیچرز هم جوړ کړم چې ما سره ټوټل څومره ټیچرز دي، یعنی په ټولو سکولونو کې چې زه راجمع کړم. بیا زه راځم او ټوټل کلاسز به هم جوړ کړم چې ما سره ټوټل څومره کلاسز دي. لکه د مثال په توګه باندې په یو سکول کې چې دی نو د اول نه واله 5مه پورې کلاسونه دي نو هغې کې 5 کلاسز شو. بیا بل سکول کې چې دی نو د 5 نه واله 10مه پورې شو نو دغه هم 5 کلاسز شو. نو ټوټل موږ سره 10 کلاسز جوړیږي. نو دغه شانتې دغه تعداد به هم دی کې سټور کیږي. اوس راځم او دلته به زه یو آبجیکټ والا چې کوم اټریبیوټ دی چې کوم آبجیکټ سره تعلق ساتي هغه به هم جوړ کوم او هغه موږ ویلي چې هغه موږ په څه کې جوړو؟ په انټ میتھډ کې. زه به راشم او دلته به سیلف ډاټ نیم هم ولیکم چې سیلف ډاټ نیم او دلته به زه څه راچوم؟ دلته به زه د سکول نیم راچوم د آبجیکټ جوړولو په دوران کې. اچھا علم یې پکې پرېښوده. په دې طریقې سره به زمونږ چې کوم اټریبیوټ دی هغه جوړیږي. که زه غواړم نو زه به د دې نه علاوه د سره چې کوم سټوډنټس دي هغوی هم دلته ایډ کول شروع کړم. دې له به زه یو لیست ورکړم چې سټوډنټس ما سره څومره دي. د سټوډنټس نه علاوه به زه ټیچر او کورسز هم ځان سره ایډ کول شروع کړم، ټیچر او کلاسز هم ځان سره ایډ کول شروع کړم. ټیچرز دغه شان به زه راشم دلته به کلاسز هم ایډ کول شروع کړم. په دې طریقې سره زما اټریبیوټس چې دی هغه د کلاس ویریبلز نه مختلف دي. اوس به موږ راځو او چې کله هم موږ یو سټوډنټ ایډ کوو یا ټیچر ایډ کوو یا کلاس ایډ کوو
نو پکار ده چې موږ سره بره دغه کاونټ چې دی هغه سیوا کیږي چې دلته ما سره په اټریبیوټس کې هم هغه په دې لیست کې راځي شاملېږي خو بره به زه کاونټ هم سیوا کوم ادې دپاره به زه څه کوم ادې دپاره به زه راشم او دلته به میتھډ جوړ کوم چې ډیفاین ایډ سټوډنټ چې کله هم زه یو سټوډنټ ابجیکټ جوړ کوم نو د هغې نه پس په هغه سټوډنټ زه د سکول ته راواچوم او سکول ته د راچولو نه پس په هغه راشي او دلته چې کوم ما سره لیست دی سیلف ډاټ سټوډنټس والا دې کې به څه شي اپینډ به شي چې کله هم زه یو سټوډنټ جوړوم نو دی به د سکول ته اپینډ کېږي مطلب د سکول کې به دی ایډ کېږي زه راځم دې ته به سټوډنټ پیرامیټر پاس کړم دا مانه ایر شو دا دې ته ما را پاس کړم اوس په زه دلته بل څه کار کوم چې کله سټوډنټ راشي سټوډنټ خو په لیست کې ایډ شو خو زه به دلته اوس د ټوټل سټوډنټس مقدار هم سیوا کوم د ټوټل سټوډنټس مقدار به زه څنګه سیوا کوم د هغې دپاره به زه بره چې زما کوم ټوټل سټوډنټس په نوم باندې کلاس ویریبل دی کلاس لیول ویریبل دی هغه به یو سیوا کوم کله چې هم موږ یو کلاس لیول ویریبل اکسس کوو نو هغه موږ څنګه اکسس کوو هغې نه موږ مخکې د هغه کلاس نوم لیکو بیا به موږ هغه کلاس لیکو نو دلته به زه ولیکم چې ټوټل سټوډنټس از ایکول ټو او کوم چې ما سره ټوټل سټوډنټس دي هغې سره به زه یو جمع کم یعنې کله چې هم زه یو سټوډنټ ایډ کوم نو پکار ده چې زما د سکول په اکاونټ کې هغه سټوډنټ ایډ کیږي بیا به زه راشم چې ایډ ټیچر دپاره به هم دغه شانتې وکړم ایډ ټیچر سیلف ټیچر او زه به راشم دلته به سیلف ډاټ ټیچر سیلف ډاټ ټیچرز ډاټ اپینډ او دې ته به زه هغه ټیچر اپینډ کم د هغې نه پس به زه راشم او بیا به سکول ډاټ ټوټل ټیچرز او دې کې به یو سیوا کم دلته به زه شارټکټ استعمال کوم د دې په دې بره ما داسې لیکلی دی او خو ښکته به زه دلته ما شارټکټ استعمال کړ بره ما داسې لیکلی دی خو ښکته تاسو داسې هم لیکلی شئ اوس به زه راشم او دلته به بل ایډ کلاس والا میتھډ جوړ کړم دې ته به هم سیلف اتومیټیکلی خامخا به راځي بل به دې ته کلاس خو زه نشم لیکلی دې په دې به مای کلاس ولیکم زه کلاس ځکه نشم لیکلی چې کلاس په پایتان کې موږ سره الریډي په خپله د کیورډ په طور استعمالیږي نو هغه زه د ویریبل نیم نشم جوړولی دلته زه رالم او دلته به سیلف ډاټ کلاسز ډاټ اپینډ او دې ته به زه هغه مای کلاس ور واچوم بیا دې نه پس به زه راشم او کوم چې ما سره د کلاسز کاونټ دی ټوټل کلاسز دا به هم یو سیوا کم پلس از ایکول ټو 1 مطلب چې کله هم یو نوی کلاس زه ایډ کوم نو پکار ده چې ما سره د ټوټل کلاس کاونټ چې کوم دی هغه یو سیوا کیږي اچھا موږ خپل میتھډ جوړ کړل د ایډ سټوډنټ د ایډ ټیچر د ایډ کلاسز اوس راځم او د ګیټ میتھډز به جوړ کوم چې دا کوم په ذریعه به زه بیا دا کوم چې کاونټس ما سره جوړیږي دا به زه ګورم چې دا واقعي ده چې زیاتیږي او که نه نو ګیټ سټوډنټ کاونټ دا میتھډ به زه جوړ کوم دا به خالی وي دا یو ګیټر میتھډ دی دا ما له صرف د سټوډنټس چې کوم کاونټ وي هغه ریټرن کوي نو سکول ډاټ ټوټل سټوډنټس دغه شان به زه بل میتھډ جوړ کوم ګیټ ټیچرز کاونټ دا ماته څه ریټرن کوي سکول ډاټ ټوټل ټیچرز بیا به زه بل میتھډ جوړ کوم ګیټ کلاسز کاونټ او دا ماته څه ریټرن کوي سکول ډاټ ټوټل کلاسز اوس زه راځم او د دې پروګرام د رن کولو کوشش کوم د هغې نه پس په دې کې بیا موږ لږ چینجز کوو پروګرام خو فلحال په کامیابۍ سره رن کیږي ځکه چې موږ د سکول کلاس له ابجکټ نه دی جوړ کړی نو راځئ چې د سکول کلاس ابجکټ جوړ کړو د هغې نه پس وګورو چې آیا زموږ پروګرام کې څه ایرر خو نشته دی زه راځم دلته به یو سکول جوړ کړم دلته به سکول 1 نوم ورکړم دا د سکول کلاس ابجکټ شو او د سکول کلاس ابجکټ ته موږ په صرف د سکول نیم چې دی هغه په کنسټرکټر کې پاس کوو نو لیټ سې دلته به زه نوم ورکړم چې اسلامیه کالج پېښور دلته ما دا نوم ورکړه اوس زه راځم او د سټوډنټ انرول کولو نه مخکې چې دی زه به سټوډنټ خپل سکول کې ایډ کوم نو زه به څه کار کوم چې سکول 1 اول خو زه راځم او د ابجکټ له به نوم لږ شان چینج کړم دلته به زه آی سی پي نوم ورکړم چې دا لکه ما سره اسلامیه کالج پېښور ریپرزنټ کوي
اوس زه راځم او سټوډنټ 1 چې کله ما اډ که جوړ که نو زه به راشم او زه به اول دی څه ته کوم زه به اول د سره څه چلو کوم دی به زه د آی سی پي کې اډ کم نو اډ سټوډنټ او دې ته به دی زه ورواچم دا سټوډنټ آبجیکټ چې ما سره کوم دی سټوډنټ 1 والا دغه شان اوس به زه راشم او چې کله زه سټوډنټ 2 جوړ کم نو دی به هم څه چلو کوم د سره دی به هم زه ورواچوم دی هم ما اسلامیه کالج پېښور ته ورواچو د دې نه علاوه که تاسو وغواړئ نو تاسو دې کې نور سکولونه یا کالجونه وغیره هم جوړولی شئ سټوډنټان هم ما اډ کړل اوس زه راځم او ټیچرز هم اډ کولو کوشش کوم چې کله زه اډ سټوډنټ کوم نو پکار ده چې زه د اډ سټوډنټ نه مخکې څه چلو کوم دی زه اسلامیه کالج ته اډ کم زه به راشم او د اډ سټوډنټ په ځای به دلته کوم میتھډ کال کوم اډ ټیچر او اډ ټیچر ته به زه څه ورچوم ټیچر 1 دغه شان دی ته به زه چې کله زه ټیچر 2 جوړ کم نو هغه به هم دی ته زه ورواچوم ټیچر 2 ما هم بره جوړ کړی دا به هم دلته زه ورسره سمدس ورواچوم زه راځم دی کې به لږ انټر وکړم چې تاسو ته داسې ډېر کنفیوژن کوډ کې نه جوړېږي دا ټیچر 2 مې هم ورواچو اوس دلته رالم او دی ته زه ټیچر 3 هم ورچوم یعنې دی ته ما 3 ټیچران ورواچول او 2 سټوډنټان ورواچول زه راځم او دلته به اوس دا کلاس هم اډ کم آی سی پي ته ما اډ که څه څیزه کلاس 10 ته کلاس 10 چې دی دا هم ما د آی سی پي حصه جوړه کړه دا دې ټوټل څه مطلب شو دا دې ټوټل دا مطلب شو چې ما یو سکول جوړ کړ ځان سره اسلامیه کالج پېښور په نوم باندې او په هغې کې چې دی ما یو کلاس دی ما سره کلاس 10 ته په هغې کې ما سره 2 سټوډنټان دي او په هغې کې ما سره 3 ټیچران دي دا زما پراجیکټ کې فلحال ډیټا ده که زه وغواړم نو دی کې نور کالجونه او نور سټوډنټان او نور کلاسونه هر څومره د خپلې خوښې مطابق ورچولی شم زه راځم او ګورم چې زما کوم کلاس ویریبل دی نو آیا هغه ما سره زما چې کوم سټوډنټس دي د هغې کاونټ د کلاسز کاونټ او د ټیچرز کاونټ راکوي او که نه زه به راشم او دا به پرنټ کم دلته ډایرکټ آی سی پي ډاټ ګیټ کلاسز کاونټ یعنې دا ما ته دا شو کوي چې دغه کلاسز څو دي بل به ما ته څه شو کوي آی سی پي ډاټ ګیټ سټوډنټس کاونټ چې دی کې سټوډنټس څومره دي دا فنکشن دی نو دا به زه پیرنتھیسز ورته واچوم بل به زه څه پرنټ کوم آی سی پي ډاټ ګیټ ټیچرز کاونټ بل به زه یو کار وکړم چې ما کوم دا کوډ لیکلی دی نو دې سره به زه دلته سټرنګز ورواچوم چې مونږ پکې بیا غلطیږو نو دې ته به ولیکم چې ټوټل کاونټ آف کلاسز دغه شان به زه راشم او دلته به ولیکم چې total count of students دغه شان به زه راشم او دلته به څه ولیکم total count of teachers دا تاسو کتی شئ چې دا ما دې طریقې سره پرنټ کړل اوس راځم او خپل پروګرام رن کوم او ګورم چې څه ریزلټ راکوي تاسو کتی شئ چې د ما په کامیابۍ سره ټوټل کاونټ آف کلاسز 1 راکه چې موږ سره یو کلاس دی نه 10 کلاس دی ټوټل کاونټ آف سټوډنټ 2 راکه موږ سره واقعیت او ټوټل کاونټ آف ټیچرز چې دا د ماته څه اډرس پرنټ کړ اټ مین چې دلته ما څه ایرر کړی دی او دا چې لاین نمبر 174 کې تاسو وګورئ نو دلته دې سره ما د فنکشن سره پیرنتھیسز نه دی اچولی فنکشن ما کال کړی دی پیرنتھیسز مې نه دی اچولی دې وجه ایرر راکړی دی راځم پروګرام په دوباره رن کوم په دوباره چې ما رن که اوس تاسو کتی شئ چې د ما له څه ریزلټ راکه ټوټل کاونټ آف کلاسز د ما له 1 راکه ټوټل کاونټ آف سټوډنټ د ما له 2 راکه او ټوټل کاونټ آف ټیچرز د ما له 3 راکه په دې ویډیو کې موږ د کلاس ویریبلز په باره کې کمپلیټ ایکسپلینیشن وکړو موږ دا وویل چې یاره دا موږ سره څه څیز دی دا موږ جوړو کوم ځای کې د دې او د اټریبیوټس په منځ کې ډفرنس څه دی د دې د اکسس کولو دپاره موږ د دې نه مخکې د کلاس نوم لګو او دغه شان د دې استعمال موږ په کوم ځای کې په څه طریقې سره کولی شو او د دې په کامیابۍ سره استعمال موږ په خپل پراجیکټ کې وکړو